ډیرو درنو او قدرمنو اوریدونکو پام وکړئ د نن ورځې ډیرو تازه مهم او وروستۍ خبرونو ته. لومړی خبر: د ولسمشر غني لومړي مرستیال امرالله صالح تایید کړه چې د موقت حکومت طرحه ورته رسېدلې ده. امرالله صالح پر خپله فیسبوک پاڼه لیکلي چې دغه طرحه یې په بشپړه توګه لوستلې، خو دا طرحه افغانستان د بربادۍ پر لوري بیایي. نوموړي ویلي دا طرحه د مننو نه ده او په دې طرحه کې د ولسمشر اختیارات او صلاحیتونه کم شوي دي. دا په داسې حال کې ده چې تر دې مخکې کابل نیوز خبر خپور کړی و چې د موقت حکومت ابتدایي طرحه یوه کاپي طالبانو او حکومت ته سپارل شوې ده. دوهم خبر: د ولسي جرګې غړی ضیاءالدین ضیا وایي د ولسمشر غني میرمن هره ورځ د کابل هوایي ډګر له لارې بهر ته پیسې انتقالوي. نوموړی وایي یو افغان جنرال ورته ویلي چې هره ورځ 2 بکسه ډالر د حامد کرزي نړیوال هوایي ډګر له لارې د ولسمشر غني د میرمن رولا غني لخوا بهر ته انتقالیږي او دغو کسانو د دې چارې د مخنیوي غوښتنه کړې ده. دریم خبر: لوګر کې 7 وسلوالو ته مرګ ژوبله اوښتي. لوګر کې د ملي اردو 4 لیوا ویان شکیل احمد تسل وایي چې نن ورځ 10 بجې د مرکز پل عالم اړوند بیدک سیمه کې وسلوالو د ملي اردو پر یو چک پاینټ برید ترسره کړ چې له ماتې سره مخامخ شول. څلورم خبر: په ولسي جرګه کې د لوګر ولید استازی شاپور حسنزی وایي جمهوریت د افغان ولس په وینو ساتل شوی دی. رحماني باید ولس او تالار ته سپیناوی ورکړي چې ولې د موقت حکومت له طرحې ملاتړ کړی دی. پنځم خبر: رویټرز خبري اژانس د ناټو د چارواکو په حواله راپور ورکړی چې نړیوال ځواکونه ښایي له راتلونکې میاشتې وروسته هم په افغانستان کې پاتې شي، ځکه چې طالبانو هغه شرطونه نه دي پر ځای کړي. خبر: د ولسي جرګې غړو د امیر رحمان رحماني څرګندونو ته سخت غبرګون ښودلی او ویلي دي چې د نوموړي څرګندونې د جرګې د ټولو غړو استازو هیڅ استازولي نشي کولی. د ولسي جرګې رئیس وړمه ورځ د موقت حکومت پر ملاتړ توندې څرګندونې کړې وې او له موقت حکومت څخه یې ملاتړ اعلان کړی و. لیدونکو په دې هیله چې د نن ورځې دا خبرې ټولګه مو تر پایه لیدلې وي. که مو دا ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ.